تاريخي تنمي ودم انت اورجنايزر نمي جابت واكس ليست زبي يو تشوف بري وكما بي ابو وزا لا يو تشور بيني من داكو ما وانو باران سارا دا شور بانك لا ستيج ولا غالي سو اچھا تي نورنگ نرجندي لشتي کو دا نورنگ دیر زیاد خوشو خلقو دیر دمینی ندک خلقو السلام علیکم پا خدای چی گرد لکی چی گرد وچی دا کلن میں دا دی کلی گراؤن جلسا کردی دا نو هر چا تا ورطائی چی نورنگ ایک نمبر ما سلام دا ورطا مدرما دیدا مطلب دا چی ٹونن زیاد پی ٹی آئی دلتا مضبوطا نا اور نمبر دو شعور ہم دا تڑیر دیا نورم خلقو وہاں رو دیت و خبری اچھی ری دا نورم خدای دلتا نوے جوڑ کرے ادا نیری امزکی منوے نو خدای باندی یقین وکو دا مشران چه کم سیاست دانانو چه دا چا حکومتونه کړي دي دغو بیا خپلې جوګې تاسو بیړه د غلط فکر کوله څرنګه دي لکۍ الکې غرقه کړې ده کلی ګراوند باندې مورن خلقو دے تاسو دا سید گلو دا تاسو ٹولو مینے ماسر ایچ الفاظ مستچے تاسو مینے ذکر بکن دور مینہ دور عزت دور فضلت اللہ دے تاسو دے لمانا سنگو نے عزت چاہت کیت خوفتت عزیزانو دو خبر تکم مالکہ دا نورن دلتا نوے کنا دا سے کرش پدو کے زلیے کھڑی دی دا ملا دا پیسو والے بلا مولی سیب چکم دے وائی ملاگان دا وائی چھے مولا و دمائی عالم او ملا چھے فرق ملا ہم ملتا پر واجب الاحترام دا عالم کو بیڑیر زیادتا دو وائی چھے مولا چونکہ دے انبیاء و رسائیو او دا درست دا خو حدیث دا چھا خیر ٹیم چھے چھے قیامت چورر نیزو کیلی نو دا علماء بدو کس بنسی یو بشو افضل علمائی او دوان با ورولی سو سوار بکو دوان با چکم دا دیر خندنی دا بسی بای زوئے ماتا نن بیا چا خبر کولا خبر بیو چے پیغور نے کول بے میں پیغور جواب ورک ور من چو لن ور خون چو کئی لن ور من چو نو بیا میں جواب ورک بیا من چدا کیسا کچا تطلا اما وی کچل چه خمولم دکی تا کچل وی سکو وی وی بوش خو پیدا در یه جیو چه تا کچل خوش اکرا مالده خو تایار در سن آستی و بیا تبلیغ والو وی نشه بای گزارو کو مال احترام دی خو پرون انر راسی عمران خان پشر دیر اسپکا خلو استعمال کرده دا چه ما لیڈر پس اسپکا خلو ما پا خاوری استعمال ہے پا خدای جبری درشدو
خلق خوچي خوچي مو باخو درکي به نه اخيرا خبر تکم مولبا نورنگ جي ک دور ڈوپي اور ادري سا ولكن يقولون نمختي اديت ما سير بخان خبر درتكم كيف شباب لا ما كان طارق زيد خان وايت كيلي جراوند تبعكم وكم بي لا او دا ما كلا فينولا دي وايت ما دا فايش تاع جن صدوك ما بي تي اي نورنگ جن صباح دي دبزريه بند نورنگ شي ان شاء الله سلام جن خان زندہ باد عمران خان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد زندہ باد ان شاء الله باور با خلق کلنگ اندر راخلیا ووٹ با اندر کلیا آج فروری تا جو خلق دا وائی ما تا وائی چی دا ایم پی اگانا صاحبانو تا وائی آج چی دی لڑ زور وکی تا دیر شلوانے فتو دا سی دی چی لڑ تان اتاورا ندی وزا کی صدر تکم نوران خلقو کچیر خان چرمی نلرو اپی ڈی آئی پی لنو خان سرمو آدھے ظلم پر خلاف نندل در تولاریو بیدال آورو چه خان چه دا کم نندہ سرا در تولار دا دادا سے دلک عمران خان پختل در تولاری سعید دا ملک نور سلیم او جوہر خان دا خان سپیان دی دا خان نمائندگان دی کچھے دو سر چا بغض وکو یا ووٹ نکور پا خدا قسم دا دا سلالا کا خان دا ووٹ ندی ورکون او کچھو کی ما درکی او دو سر بغض لری نزد آور دا خواست کم چه دا ماول ووٹ دو دور کو ماول با اللہ پل سوا بوکی اور اخیرانی خبرہ شناختی کارڈان اخیستلو تبا خلق در تراجی دا شناختی کارڈ ورکول یا خرچول دا دا تدلک اخبر شرم چی چوک خرچائی دا وعدل جو شناختی کارڈ بنا خرچو عمران خان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد عمران خان زندہ باد لورا تاریخ سعید خان تمہیں دو خبری بکڑی دیا و دیا تاس تشائی زروانی لکی جلسو ترہ سے تاسو بدا اخبر پروگرام جاری ساتھ دیرہ میرے بھانی